ملګرو دا دا حسین آغا دا کوټه پریس کلب کیمپ لګیدلې دی دا دا کوټه د ملګرو را خلاصې دو پورې دا تا د میمرګ بوک هړتال اعلان کړی دی ټول شپه دلته ډیرو ملګرو په یخ کې تیره کا او حسین آغا سره یې زارې اکجهتي وکړه دا حسین آغا پیغام واوري ملګرو او سلام مرشپا د ملګرو سره ډیر په خیریت تیر کړل خپل هټکال مو د ملګرو د پاره جاری وساتي ان شاء الله ډیر ژر به خوشخبری واوري که خدای کړی او دغه کیمپ ته به قیدیان را رسیږي ملګري او موږ به د هغوی استقبال کوو او دلته به درنه مظاهره کیږي ناری به کیږي او ملګرو به د هغوی د هرکلی بعد د استقبال وروسته به دلته جشن جوړوي او ما ته به جوس چې تر هغو پورې هغه قیدیانو نه یې پلاو کړی تر هغو پورې به دا درنه جاري خو انشاءالله چې زه په یولس تاسو ته بل پیغام درکم اوس تاسو په ارامه قراره دعاوې راته کوئ چې الله موږ کامیابه کړي خپل په دې دغه کې مرحله کې چې موږ د کام په کار ورسو په ګټه ورسو او دا کوم سټپ چې مو اخیستی دی دا کامیابی ته سرته ورسیږي او دا ملګری چې شپه په دا تور دود کې راسره شنه یخ کې راسره تیره کړې ده د دوی دا قربانی الله به قبوله کړي او ډیر ژر به انشاءالله چې تاسو ډیر ښه د خوشحالۍ پیغام واوري اوس زه د عدنان ملګري ډیر شکریا ادا کوم ټوله شپه یې زما سره تیره کړله ابرار ملګري دلته تیره کړله دلته قیوم ایډوکیټ تیره کړله دلته هدایت الله ملګري تیره کړله دلته نوی ځوان دی زموږ سټوډنټ دی هغه شپه تیره کړله په دا کیمپ کې او ټوله راسره ویښ ناست وو په دا شنه یخ کې د هغو ټوله زه شکریا ادا کوم چې ډېر په مړانه یې دا مرحله راسره تیره کړله یو وار بیا زه ستاسو ته سلام کوم ستاسو سره د مینې او د محبت او د دعاوو تمه لرم تاسو موږ ته دعاوې وکړئ موږ څوک د پښتون تحفظ مومنټ ته تحریک که د هر څوک د ناکامولو کوشش کوي د ختمېدلو کوشش کوي هغه به داسې د غاښونو ماته جوابونه وخوري چې خپله به دنیا ورته حیرانه وي انشاءالله هغسې غاښ ماتو کې جواب به ورکړو نور خبرې به په یولس بجې کوو کور ودان ډېره مهرباني یو که ملګري نه رالو بل اعلان کوم درته دا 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 ماستۍ سره وعده ده داسې اعلان به درته کومه نه به حیرانه شي ډېر مې دا وای دا چې سره اجان دیم سنبو اذن اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سخت پول پی ٹی ایم موقف پټولو د پی ٹی ایم ملګرو ته د زړه لکو می نو باندې چې په دې ځای کې شپته رول په دې یخ کې ډیر ناممکن کار ولو الله پاک ودی ته آسان کله پټول پښتون تحفظ مومنټ ته په کار دا ولا چې په شپه کې په زرګونو خلک راغلي وای د لید د مړ سره په دې کېم کې شرکت کړی ولای نن بز موږ خبره مثال پیغام با در ډیر لوړ ځای پرې مثال خپل اهمیت به ښکار کړی ولای نو تاریکونه ځان ځان ته نه چلول کیږي قبل د نورو پالټیانو سره چې کوم تعلق لري دا بای چې سامان شپو سره راسي ټول د مړ سره په کیم کې ناشته وکي او پیغام مثال واوري چې اغا جان ودی ته کوم پیغام ورکي نن پښتون کام چې پر کوم ځای باندې ولاړ دي دا په آرام باندې نه کیږي په کلار باندې نه کیږي دا به مش په ورځي جلونا موږ پانسیانو ته تیار یو موږ مرګو ته تیار یو لیکن په یو قسم باندې موږ سمجوتا موږ نه کوو موږ به د خپل کام د خپل قبیل د خپل وطن سم دم ژوند غواړو زندگی غواړو روزګار غواړو
مجھتا روزگار مجھ ختمی جی مجھ سر دشمن پالسی دا نہ دا پاکستان اس سسٹم نست نظام نست پرائم منسٹر وائی چدا قیدیان دی آزاد سی لیکن دلتا عملی اقتدامات نست پس سندھ کی سندھ گورنمنٹ وائی چرو را مجھ اختیارات نل روز مجھ اختیارات بل چا پلاس کی مجھ چا تو وائیو ایا ودی تا دا شی الارڈ دی جدی مجھ وجنی ودی تا دا شی ستاچ دی پر مجھ پایارو نکی مجھ تا دیوم یو پلیٹ فارم را وٹا کل سی چی مجھ دا ظالمانو دا دی جابرانو پا خلاف لار سو التا فایارو کو مجھ دا جرنل کامار باجوا پا خلاف پایار کول غوارو مجھ دا غپور پا خلاف باندی اسیب غپور پا خلاف باندی فایار کول غوارو مجھ دا ٹول کام جوندو زندگی رسیق چکی لگیا دی مجھ وجوند تر نپریر دی یاندی چې وته د دې کوټي سره روان سي ژو په خوا باندې د ژو په خوا باندې د ژو په پوری یو نیم سل چک پوسټ دی هر چک پوسټ کان جا رہے ہو کیا کر رہے ہو شناخت کارڈ دکھاؤ پلان ہے بستان د دې دې سره کوټي سره چمن تر روان سا بیا چھ نه دی لیویس چین کسٹم چین رینجر چین ار یو کدھر جا رہے ہو کیا کرنے جا رہے ہو بھائی تمہارا کام کیا ہے اگر تم نے پاکستان چلانا ہے تو پھر ہمارے مطالبات بھی ماننے پڑیں گے ہمارے ساتھ جو پالیسی آپ نے بنائی ہے وہ پالیسی بھی تبدیل کرنی پڑے گی اگر آپ نے پالیسی تبدیل نہیں کیا ابھی یہ دیکھو یہ شاہ محمود قریشی کہاں سے آیا ادھر وزیر خارجہ بنا پھرتا ہے یہ پہلے بھی دور میں بھی وزیر خارجہ تھا لیکن اس کے پاس کچھ اختیارات بھی نہیں تھے اس لیے اس نے استعفیٰ پیش کیا تھا آج اگر ہمارا چاچا آزاد بھائی ہمارے حق میں کوئی اچھے الفاظ استعمال کرتے ہیں تو یہ کیوں چلتا ہے یہ کیوں یہ کہہ رہا ہے کہ یہ اشرف غنی کو ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے بھائی آپ نے 40 سال نکلی جیلی جات مسلط کیا تھا وہ مداخلت نہیں تھا آپ نے 57,800 مزائل فیر کیے ہیں افغانستان کے سرزمین پہ وہ مداخلت نہیں تھا آج بھی آپ وہی نکلی جلی جہاد لڑ رہے ہو ہم دیکھ رہے ہیں آپ ان طالبانائزیشن کی حمایت کرتے ہو ان کو سپورٹ کرتے ہو افغانستان اس کو بیچتے ہو آپ اس کو بارود دیتے ہو بندوق دیتے ہو جب آپ نے ہمارے موت کا فیصلہ کیا ہے اسی ایٹم بم کو اٹھاؤ ہمارے سر پہ مارو ہمارے سر پہ اس ایٹم بم کو اور کسی طریقے سے سمجھوتا نہیں ہو سکتا یا تو بیٹھنا پڑے گا یا تو ایٹم بم استعمال کرنا پڑے گا یہ ایسا نہیں چلے گا پاکستان آپ کا باپ کا راج نہیں ہے آپ ہمارے نوکر ہو نوکر ہی بن کے رہو گے تو صحیح رہو گے ورنہ دن آنے والا ہے پشتون اٹھ رہا ہے پشتون تمہارے نسلوں کا حساب کرے گا تمہارے نسلوں سے کتاب کرے گا آزاد زندگی جینے کا ایک حق مانگ رہا ہے آپ اپنی نوکری بھول گئے ہو آپ نے دوسرا لین پکڑ لیا امریکہ کے مزدور ہو امریکہ کے لیے کام کر رہے ہو ڈالر لے رہے ہو آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں ہم سمجھ رہے ہیں آپ میڈیا پہ کیا کیا گل کھلا رہے ہو آپ نے پاکستان کو اس ٹائم لا کر کہاں کس دھیانے پہ لا کے کڑا کر دیا ہے اب تو ہمارا مسئلہ نہیں اب تو پورے پاکستان کا مسئلہ ہے میں تو پاکستانی عوام کی طرف دیکھ رہا ہوں کہ یہ کیوں نہیں اٹھ رہی ہے یہ کیوں نہیں سوچ رہی ہے یہ پاکستان جو جا رہے ہیں جلنے کی طرف کیا کر رہے ہیں پاکستانی عوام یہاں پہ پشتون بلوچ سندھی سرائکی کو لڑا لڑا کے حکمرانی بادشاہت بنانے والے آج خود صدارتی نظام کیا ہے صدارتی نظام کسی کے پاس اختیار نہیں پاکستان ایک نیشنل آرمی اسٹیٹ بنا ہوا ہے تمام کے تمام سیاسی پارٹیوں کو اور تمام کے تمام عوام کو اٹھنا پڑے گا منظور پشتون کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کر ان ظالموں کو جواب دینا ہوگا کہ ہم تمہارے ظلم کے خلاف ہیں ہم تمہارے جبر کے خلاف ہیں ہم تمہارے قید و بند کے خلاف ہیں ہم تمہارے نقلی بم دھماکوں کے خلاف ہیں جتنے بھی پاکستان میں نقلی بم دھماکے ہوئے ہیں آپ نے کیے ہیں آپ کرا رہے ہو آپ دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہو آپ نے ہمیں بدنام کیا ہے آپ نے ہماری زندگی کو عذاب بنا دیا ایسے عذاب بنا دیا ہمیں کینسر میں مبتلا کر دیا ہے خدا کے لیے برائے مہربانی آپ ایسا نہیں کرو رحم کرو عوام سے اپیل کرتے ہیں کہ آئیں ہم پشتون تحفظ موومنٹ کے مکمل رہبری کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں ہمارے ساتھ ادھر کیمپ میں بیٹھیں ہم
تما ټول پښتنو ورونو ته خواست کو چې در لسو بجو پوری بایتی د پښتون تاپوز مومنت یو ورکروم په بازار کې نسی پاته د لری لری زایو سلا راسی دلته د حسین آغا سره په دې بوکرتال کې په لوی تعداد باندې موږ شرکت وکړو موږ صحیح اتفاق به مې رسی و سلام تھینک یو ډیره مهرباني کور ودان دا کم دی دلته دو ملګرو شپه تیره کا ټوله شپه سخت یخ کې دا ابرار خان ملګری دی دا تل خان ملګری دی دا هم شپه را سره تیره کا دا قیوم خان ملګری دی ایڈوکیٹ سخت یخ کې ماینس 60 کې مو شپه تیره کا دا حسین آغا دی په بکر تال ناستو دا ہدایت ملګری دی دا هم شپه تیره کا ملګرو لتا سټول زدا خواست کو چې څوک هم دا ویډیو ګوري زر تر زر د ځانونه او پریس کلب تر مخس کم کم د یغه ته دی راورسي دل د کم دی ازمر بنیادی مطالبه ده چې کم د پی ٹی ایم پټه ملګری نیول سوی دی هغه زر تر زر را خلاصي سلسی زموږ وزیر اعظم پاکستان عمران خان بارون اخبارو ته دا بیان ورکړی وو ٹی ویانو ته دا بیان ورکړی وو چې د پی ٹی ایم څونی کسان نیول سوی دی هغه به را خلاصیږي خو تر اوسه پورې د سرکار لخوا د هوم ډپارټمنټ وزیر داخله لخوا داسې خاص پیشرفت نه دی سوی او زموږ ملګري تا حال په جیلو کې بند دي موږ له دوی دا خواست کوو چې زموږ ملګري دا زر تر زره را خلاص کړي او دویمه خبره ده چې دا ارمان لوړی د قتل اف آی آر تر اوسه نه دی درج سوی باید دا تر اوسه درج شي ټول ملګري د پریس کلب د ځانونه راورسي ډیره مننه دا عجیب آرام راغلی دی لا چمن زار راغلی دی موږ د ده شکر ادا کوو دا ملګری هم له چمنه راغلی دی دا زموږ دا کټ کوچا مستنګ ملګری دی دا هم زموږ ملګری دی ورته دا د چمن ملګری دی دا ملا بارام نر بارام په قیادت کې دلته پوره وخت په سار وختي را رسیدلې دی ملګرو دا څوک هم دا ویډیو ګوري هغه دا باید زر تر زره ځانونه راورسي پریس کلب دا دلته به موږ د ارمان لوڼی د قتل کولو خلاف مجلس کوو دلته به موږ دا نقیب مسعود د شهادت خلاف چې چا وځلی دی هغه خبره کوو هغه پوښتنه به کوو دلته چې کم ریاستي دهشتګردۍ روانه ده په جنوبي پښتونخوا کې هغه که په بوري کې ده هغه که په ژوب کې ده هغه که په چمن کې ده هغه که په پشین کې ده هغه که په کلاسیفلای کې ده د هغه پوښتنه به کوو نو له ټولو ملګرو خواست دی چې ټول ملګري ده دا حسین آغا کم ته ځانونه راورسوي او دا ویډیو مخته هم شیر کړئ او ځانونه راورسوئ ډیره مننه.